نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا درود شریف ہوئے صدر محترم اعظم محترم و مشران و کشران دا جلسہ چې کوم غرض د پارا منعقد شوی ده هغه غرض مولانا عبیدالله صاحب ستاسو په مخ کې وویل عزیزانو زه حیران یم چې زمونږ د دې ملک نه څه جوړ زمونږ دا ملک دې وخت کې داسې شی دی لکه سړی چې اکسیډنټ وکړي لاسونه ماتي خپې ماتي سر ماتي خېټه شلېدلې او اسپتال ته راوړي نو اسپتال ته چې راوړي یا ډاکتران حیران چې دا خو ټول چپ چور دی نو اول علاج یې د کوم ځای شروع کړي بیانی ہی دغه مثال دی زمونږ د ملک یو غم چې جاړي بل غم به پیدا وي بل غم چې جاړي بل غم به پیدا وي بل غم چې جاړي بل غم به پیدا وي عزیزانو مونږ یو غم جړلو چې بای په دې پیښور کې شیاگان موسیگی او سنیان موسیگی شیاگان خپل کار کوي مونږ خپل کار کوو مونږ جلسه دې د پاره کوو چې په دې ورځو کې سنیان داغي مجلسونو ته لاړ نشي او داغي جلوسونو ته لاړ نشي زمونږ غرض به جلسو نه دا چې راځي چې دې سنیانو لمون خپل شغل جوړ آغا جنجال لا ختم نو چې پکې بل فتنه سر اوچت کو دیوبندی او بریلی دیوبندی او بریلی جنجال پکې جوړ شو دا بریلی دے دا دیوبندی دے دا بریلی دے دا دیوبندی دے عزیزانو بار بار صفایا نے زنشم کو لے اب یہ خبر ادا چمنگ د ملک دا دستور دے دے کے سخانہ کی او جلسوا قاسم علی خان جماعت کے زور تنوم راغلے نماتے او خطرہ ہو لے گلو سو کلک او خط کی لکھ چې تدې جلسې ته ذکر نه لی چې تم بک گئے ہو 10,000 روپے پہ تا 10,000 روپے واغستی او جلسې ترانغه لہذا ته خرچ شو نماتا خندام رالا جڑام رالا چې مونگا د تفلانو په لاس کې اوسرالي تفلان بم را پاسي او مونږ ته به وایي تم بک گئے
عزیزانو 10,000 روپے خوچک ہے انشاءاللہ العزیز د بجلی گر ملا لاس د مفتی محمود پلاس کی اخوے شویو پا 10 کروڑ بم نخر سیگی پا 10 کروڑ لس زر روپے یا لس لکھ روپے کما غستے نن بزہم مولانا عبدالباقی وے تاسو پوئی شوئی زما عزیزانو عرض داو چه دا سوالونا پا دے ملکی ٹول دا امریکی چالونا دی شیعہ سنی جنگول دا امریکی چال دی دیوبندی بریلی سوال اس ولی را پیدا شو بلدا چه زب تاسو تا اغا پمفلٹ اوخیم اغا دمرا دمرا اشتیارونا بدر تا اوخیم چې په د پاسه ونی جوړی کړی دی او په ونو کې د ټولو کافرو نامې لیکلی دی او یو نامه پکې د دیوبندیانو ده چې دیوبندیانو کافر دی دا په سنو مې د کپڑے مپړې چې پکې ډېر جوړیږي پنجاب کې فیصل آباد کې شوی دی او په خور کې ایجنٹان ناستی اگی تقسیمی لگیا دی اگا ماور کو دلتا پولیس ایسی سپیتا ڈپٹی کمشنر تا چھ داو گو رہی دا دیوبندی بریلی فساد اس دیوبندیان جوڑی او کدا الواقوارو تاڑی سٹی جوڑی بلا در تاویم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ذات اقدس متعلق دوی بدر تاوی چھ دا گستاخ تی دا دیوبندیان بے ادب دی دا دیوبندیان اولیاء نہ منی دا دیوبندیان پیران نہ منی دا دیوبندیان بزرگان نہ منی دا دیوبندیان رسول اللہ نہ منی دا دیوبندیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بشر وئی نور ورتا نہ وئی دا خبرو باندے عوام ہو عجیب دماغ خلق دے اللہ دے امان راکی دے عوام تسجل سے کوئی واللہ کمیڑا واری دانن کرکٹ تا سمرا ناست ہوئی او پو سپری کرو لکون خلق نن کرکٹ تا ٹول اورز دا جمع مبارک اورز او دا غزے پوری چا گنڈس کے مگلی آگوی تا ناست ہوئی او پو سپری کرو دے قوم تا جلسے کوئی کچو کرکٹ گراؤنڈ تا نی ورگلی ٹول اورز بم ٹی وی تا تیرا کری او کتلی بمی او دا غیا غنڈس کے من دے عمران خان لی دلی چی پکم دے پوری من او ورطا ناستے چوک وی دا بوری دا ورطا چوک ناستے دیو بندی بری لی خبری کے شرمی دلو دا غیتا میدان تروزی دے خلاف جہادو کئی تاسو پا دے ملکی او کتا چا غورت پا لاور کے دا خزو دے اسلام خلاف جلوس رویست خزو جلوس رویستو چی چوک وی چی پا دے ملکی با اسلام رازی دا ڈنڈی گوری دا قومی سملے ممبرانو تیرے دا ڈنڈے گو رہے دا ڈنڈے بدر باندے او منڈو کا پدے ملک اندے اسلام نامی وارس دا ستا ملک شو تدلتناستے سوال دا دیوبندی بریلی ندے سوال دا خیٹے دے پا اسلام کے او گو رہی چی دا زیارتنو حاصلات خوڑل دا پا اسلام کے روا دی او کنا روا دی ما خبرو پوئے گئے زیارت حاصلات خوڑل یعنی زیارت باندی منجور کے نول او ٹوٹا غڑول او غٹ کٹے ور تکے نول جارو پلاس کے ور کول خز ول راتلل او پاگی جارو گانے وحل او شکرانا چول دا پہ اسلام کے روا دی او کنا روا دی کدیو بندیانو بریلیانو ترو سپورے پہ اسلام کے دا مسئلہ نہیں حل کری سباب دے اسلام غٹی غٹی مسئلے پہ اسلام کی دوئی صفحہ سے لگے تو خبرہ پوئی گئی اصلی دین قرآن و حدیث تے قرآن و حدیث کے راشے اگو رہی چہ دا قبرون و حاصلات خورل پہ اسلام کی چنگ ہے راشے اگو رہی پرو سکال پبو کے موٹر خراب سو زمائے زیارت تا ننوزم زیارت تا چلارم دا
مین روڈ نا تر زیارت پوری او بازار جوڑ دے، کوچی بازار جوڑ دے یا مینا بازار جوڑ دے، نا الکان پہ ناستی گورا بازار جوڑ دے، الکان پہ ناستی او خزی پی زیارت لزی، راشا خورے راشا، وخلا خورے وخلا، او راشا راشا راشا، او وخلا وخلا وخلا. داسی دی کنه دی تاسو نه دی کتلی، تاسو ته پته نه ده. ها بیا قبر سرای یو سنډا کې نولی او مالګه ورته پرته ای، په دې دومره عقل الله دے چې مونږ نه عقل سلف عقل را نه ووت، داسې خیره راته چا کړې ده چې الله دې د انسانیت سر در نه لري کی او د خر سر در پورې خدای وتاړه، د خر سر مونږ پورې د خر سر تړلې. لږ سوچ وکړه او بدبخته او کم بخته، زیارت لاندې که نیک عمل کړی نا خو به لاندې د جنت په نعمتونو کې سیراب وي، نو پاس د هغه دې شکرانو پیسو ته څه ضرورت دی؟ او بیا په دغه پیسو لږ سی ای ډی غوندې تحقیقات وکړي چې دغه پیسې بیا زی چرته او کیږي پیسه، والله په دغه پیسو شراب سکلی کیږي، په دغه پیسو جوهری کیږي، په دغه پیسو زنا کیږي. اوس مونږ کوایو چې دا ګنا ده، وایي دا اولیا نه مني، بزرګان نه مني. ها رسول الله صلی الله علیه وسلم نور نه مني او بشر ورته وایي، او قرآن ویلی زمونږ څه کار؟ قل انما انا بشر مثلكم یوحى الی اے پیغمبرا، دے خلقو تو آیا چے مخلوقا زم ستاسو غند بشرم، یوحى الی زما استاسو بشریت کے فرق دا دے چے ما توحی کی زما اللہ سر رابطہ و تعلق دے و تاسو تدا نکی گی. دیکھو گو رہی دیو اللہ پیغمبر نو اپنے آر بشر کہن دین دسے ہوئی کہنے پیغمبر نو کہن دین کے ساڑے آر بشر انا للہ وی زم بندہ دین. دیکھو گو رہی تم انسان ہے و زیاولکم انسان دے، تب پا ایمانے ہوئے چھتا و زیاولک یو شان دے، اب خبر کوئی لگا ہوں تم انسان ہے او داوس زمونږ نه گورنر صاحب چو لگی تو دام انسان دے، نو اول خود دے خار اس چ پلویا مرتبہ کے ناس تے نو تو سا یو شان ز انسان ہے، مو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسان دے، زما او دا انسانیت یو برابر، تو بس تغفا دا مقام او زما مقام اغلا پ بشریت کے اللہ دا مقام ور کڑیو چ پ بدن باندے بے تول عمر کی مچ نو ناس په کوم لار به چې تیر شو درې ورځې به دغه لارې نه خوشبویي تله، درې ورځې یو وینځه یوه وینځه. د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم واړه بول په لوخي کې پراته وو، اوینځه ته وویل چې لوخی واله بار توی کړه، هغې وې صاحب زه خو تږی شوی وم د شپې، ما خو اسکلی دي مال چې جوړو به وي. حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې بی بی بدکار دی کړه، بیا د سی مکوا تپوس کوا، خوزا ستا د وو پښتو نه با د خلې نه د مشکو د انبر خوشبو نه د پیغمبر او زمون بشریت یو برابر. دا د علماء دیوبند عقیده ده، دا د علماء دیوبند عقیده ده چې شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله تعالی وتبارک مرید والا د رسول الله د روزی گردا راوړی و، گردا الته چې جارو یا گردا، هغه گردا پرنجو کې مکس کړی و د شپې به سترګو کې چولا چې دینه بهترین رانجه بل نور څه کې دیش. دا علماء دیوبند مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه، اپ پمفلټ کتا سو ګوره عقل بم حیران شي چې دا څه شیطانت دی.
مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه پروسه کال ز دلی ته تلوم داغه خانقاه داغه خلوت داغه قبر داغه کور چې ما ولیدو نو یا زما قیدر پای کې په سلور نه و والله العظیم چې پښپاړه نه شو. مولانا اشرف علی په خپل بزرګ لوی ولی داغه التکشف یو کتاب دی التکشف ایک لیکلی دی چې یو بزرگ بل بزرگ تراغه چې د دې قبر حال پته می شوق دی چې دې قبر کې لاندې څه چلی دی وی اولیاءانو نی اولیاءانو مندن روټی خلاصانو نی مندن اولیاءانو نی مندن ولی دې پیر دې خاک اسی اپنی سمجھنی تھی ولی دې گلی دې کتیاں دې پیر دې خاک اسی اپنی سمجھ ولی ورشه د غلجو میاسب متره سره غلجی کړي دې قسم په خدای دې چې پجون ولا رسول الله صلی الله علیه وسلم پټکیا ور کړي پجون راشي چې هغه تاریخ درته وخم او بیا هغه پټکه والله العظیم چې ما ته خو د په خوب کې ودا پټکه دې خو په ویخه می تنگاوم ما او هغه شی چې کوم په خوب کې را ته خود لیو هغه شی د مرګ نه رستو په کفن کې میولی دو غاړه نه تاو پویخه پیغمبر ولا پټکی اور کړه پیغمبر نه نی من پیغمبر چې څوک نه منیا خو کافری الله الله لا اله الا الله الله لا اله الا الله دا خو ټوله دنیا وای یو کروڑ کال چې لا اله الا الله و جنت تبلار نشي چې تر سود محمد رسول الله نی وی الله تکبیر عزیزانو وکه دی عزیزانو مولانا تانوی وای چې بزرگ ورته وی چې سورز پس کزه مرشم نو تراشا او زما قبر کې ما سره قلم او کاغذ کېدا او درې ورځې پس بیا راشه نو په ما لاندې په قبر کې چې ستيري اب مې په کاغذ لیکلی او پاس په کاغذ پروت یو بیا والا وی ګور سورز پس چې بزرگ مرشم دور سره کاغذ او قلم په قبر کې کیخو چې کیخو درې ورځې پس ورغه قبر د پاسه قلم هم پروت دی او کاغذ هم پروت دی نو په کاغذ کې لیکلي دي چې بچیا د قبر معامله چې وا زوقي وا سکل سره تعلق لرلو ما او سکل او تر روانه او به سکی نو زوس په بیان تا پویول نه شم چې ما باندې قبر کې څه معامله وشوه خو دومره ایمان لرا چې پیغمبر په حدیث کې د قبر متعلق څه ویلي دي والله ما سره مغه معامله وشو علما یې دیوبند عقیده دام ده چې په قبر کې مړې د قبر حال لیکلی شي او پاس په قبر یې بلته یې خودلی شي ما په خبره پوهیږئ دا د علما یې دیوبند عقاید دي خبره دا ده چې دې تفصیلاتو کې درته زم نه خو صرف دومره درته وایم چې نن کشیه سنی فساد په پیښور کې بکېده نو ام بیم زموار داخله کی او کبریلی دیوبندی فساد بکیده ام بیم زیبوار داخلک عزیزانو د گاڑی خانی جماعت کی سچه دا گاڑی خانی جماعت کی 30-35-40 کالو نا دیوبندی امام را روانو دیوبندی امام اگر دیوبندی امام منز روانو طریقہ کی دا اس را غید و سلور چا لپنگان مپنگان رایوزے شوی دی درود پڑسی ہے تے اٹھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس چتا سو پاسی چے پاسی رسول اللہ را گئے نو تاسو خود رسول اللہ متعلق دا کی دا چا غار دے کہ حاضر ناظر دے نو چے اس را گئے نو اس نمخ کی چرتا ہو ما پدے خبر پوچھی تاسو چے وائے چے اٹھو حضور تشریف لے آئے تو ان سے پہلے کتے آئے کہ اون آ گئے تھے نو سے بدا جنجال ال تپ جمعات کے جوڑ کھڑے دے بلا درتا ہے چے پہ حدیث کے اصلی دین شپک زرا شپک سوا شپک شپیتا یا تو نه د قران دی او 13.5 لاکھ حدیث ذخیره حدیث تا پدی کې 3.5 ہزار حدیث دا احکام دی او 1500 آیاتونه احکام دی سلور زرا روایتو کې تاسو اذان سره وخایي چې چا اذان نه مخ کې درود ویلې یا اذان نه رستو درود ویلې چرته وخایي مونږ به هم شروع وکړو مونږ خلخ نه ماتي لکه یو قادیانی ماته یاره تاسو زمونږ دا مرزا غلامت ولی نه منئ په پیغمبرای
مال زمون کور نو رانیږي چې مونږ یو لک سلیر زره پیغمبران منو او دایو نه منو کورم نو رانیږي خوراته ثابت کوي چې دام پیغمبر دی نو یو لک سلیر زره کې بدام تل تاسو خیال راغی زمون سبیری په غر کې نو ال خوې منی نو مال اول خو نر ثابت کچ دا نرو کا خزا وا کا خزا وا خزا پیغمبر کیږي نا او کنرو د نر حیز نه کیږي او نه بلار بیږي نو اول خدا ثابت کنو بیا به زه پیغمبر ایو من نو عزیزان اوس مونږ ته ثابت هو کوي چا ځان نوړان دي درود ویل رسول الله کړی دي حضرت بلال کړی دي عبد الله ابن ام مکتوم کړی دي عمر فاروق کړی دي عثمان ذنورین کړی دي حضرت علی کړی دي حضرت حسنین کړی دي امام ابو حنیفه کړی دي امام شافعی کړی دي امام مالک کړی دي امام حنبل کړی دي چې چا کړی نو زیم قوم کنه په خبر ګړون شي زیم قوم کنه ما جګړه سس کار دے تاسو سره د جګړې کولو فساد سس کار دے خو دلیل سره وخایا چې دا پلانی امام کړی دي پلانی صحابي کړی دي پلانی روایت کې راغلی دي زین قوم کنه بل درته بیا پاسې دا چا کړی راشي ان الله وملائکته یصلون علی النبی د دې په زمن کې ټول تفسیرونه وګورئ ټول چې پیغمبر باندې درود ویلو طریقہ اسلام څه ویلې دا راشي نو زما عزیزانو خدای د پاره شر ما جوړوي فساد ما جوړوي دیوبندیت دا یو کاروان دی دیوبندیت هغه شی وو چې د دیوبند مدرسه دې د پاره جوړوا چې د ملک نه انګریز ورک شي ملک نه انګریز ورک کو د انګریز پر کټی پریخي دي او نن جلسې ته دې د پاره رالما چې بازي خلق دا پروپاګاندا کړي وای چې د بجلیګر مولا دماغ خراب شوی نو زما عزیزان زما دماغ به ان شاء الله تر هغه پورې ټیکوي چې تر سو پورې د خراب شوی دماغ والاو لاشونه می خاورو ته نه یستو دماغ د هغه چا خراب دی چې څوک په دین پورې ټوکی کوي دماغ د هغه چا خراب دی چې څوک دین پورې مسخره کوي دماغ د هغه چا خراب دی چې چا دین نه کھډاونا جوړا کړي دماغ د هغه چا خراب دی چې چا دین د خېټې او د روټۍ د پاره ذریعہ ګرځولې دماغ زمونږ نه دی خراب چې مونږه د لاس مزدوري کوو او روټۍ په خرو مهنت کوو او روټۍ په خرو دماغ زمونږ نه دی خراب دماغ د هغه چا خراب دی چې د چا خوراک د زیارتونو شکرانی دی دماغ د چا هغه چا خوراک دی چې د چا خوراک د پیرانی پیر سه بیا ولسمی دماغ د هغه چا خراب دی چې د چا خوراک ذریعہ د زیارتونو مال گی دی دماغ د هغه خراب دی دماغ زمونږ نه دی زما عزیزان خبره کولاو ده او صفا ده دا علما ناست دي دا مولانا سنجان ده سلور کال ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې علم زده کړي سلور کال په سن 65 کې زه حج ته تلم او تاسو د خار خلق را پسې پروپاګاندا کړي وا چې بیت الله شریف ټکې دیندا آیا ته او جان نه نی چھوڑدا آیا ته حج نی کیتا ته مدینه پاک نی گیا دا لوی عالم ناس ته دې په خدای او پاغه حدیث وای چې په مدینه کې تا زما دعوت کړو کنه وکړو
په مدینه کې د پیغمبر خاص خاص زیونه تا ما ته خودلی وکنه دی خو دا زما د مرګرو تاسو تباسو کو دیوبندی بریلی عزیزانو دا خو پټه خبره نه ده د دیوبندی بریلی جګړه پسه ده ما په خبرو پوهیږئ تاسو ما خیال ده نوی دماغ خلق یې نوجوان طبقه یې ماشاءالله په خبره پوهیږئ د عرشی بنیاد معلومه وا چې جګړه پسه ده زما جلسه په کیسه خانه کې ولې ده او ستا جلسه په چوکیادگار ولې ده په کار دا نه ده چې دا ټول جلسه مې یو وې په کار دا نه ده په کیسه خانه کې ولې لګیاي او زپه ته چوکیادگار کې ولې لګیاي او زکه کیسه خانه کې ولې لګیاي آیا ستا او زما خدای دې ال دې ستاو زما پیغمبر بیل دے ستاو زما قرآن بیل دے ستاو زما مذہب بیل دے ول ستاو زما جگڑا ولی نو جگڑا عزیزانو دا دی عوامو او دا اغا عوامو نا دا چکم چوکیادگار کے جلسے تناس کی جگڑا د دې مليانو د هغه مليانو دا پدې خبره پوهیږئ تاسو ټول پاتو قسم په خدای دې چې تاسو زبرګان یې مونږ به دوزخ ته روان یو تاسو به جنت ته روان مونږ به دوزخ ته ځو تاسو به جنت ته ځئ تاسو خالی او ذهن یې د خدای په عظیم قهر تاسو مونږ اخته کړی یې مون په بلا اڑولی ای او یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری بادشاہان په بادشاہی کے غداران دی او درویشان په درویشی کے غداران خلوت کے ناس تی لاس ولور کی اے دوانا پا میں نو باسے اغدا سی یا اللہ کامیابی یا الله او تلاس تش ولا ورکا جی دوانه به میونه بس خا خا زه زه در تخت تاسو خیال راغی نو یا الهی یہ تیرے ساده دل بندے کدھر جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری نو جگڑا زمون او داغ منیا زمون جگڑا صدا زمون جګړه دا د اچي د لاس خدای پاک مهلت لدر کړي په دې لاس با ته مزدوري کې مهنت بکې تجارت بکې په هغه به ګټي او تبه خوري ټیک مولا تخصیص نشتا چې مولا با تجارت نه کوي مولا با مزدوری نہ کئی امام ابو حنیفہ نہ لوی چوکو پیدا بشی امام ابو حنیفہ کدزم کے پسر مسلمان نو نظما دے پا خدای قسمی چی دزم کے پسر دے اسلام وجود نشتا تا سو گو رہی امام ابو حنیفہ با تجارت کولو محنت بے کولو پاغی بے روٹائے خوڑا واغا بے خوڑا ٹک شو جی دا لوئی لوئی اکابر و علماء دا ٹول تاجر پیش خلق مولانا حسین احمد مدنی جیل نراغے تنخواہ والا نازم وروڑا حساب وکړو چې ما دومره ورځې درس کړی دی او دومره ورځې زنوم نو د درس د ورځې پیسې واغستې او باقی واپس کړي او به کی څوک داسې زما عزیزانو جګړه ده هغوی وایي
اغوی وی چه پا زیارتونو چه کمی شکرانی اچولے کیگی داروادی اسی دا اقل خبر سرکو مسئلہ پرید کنی غیرت پکی را میدان تا دیشی دا خود جگر خبری ندی را میدان تا شیچ خبری پیو اوت پا جماعت کے لگے چه اجائے لوگ بھی آئیں بے شرم بے حیاء ایک مرداد قبر وچ ملائکہ نے پھڑیا تے ملائکہ نے انہوں ہتھوں پھڑیا تے انہیں کہے کہ او بے شرمو کنوں ہتھوں پھڑیا نے تو اس خبر ہی تس آخر دے اصلی دین قرآن و حدیث تے بل چشتا دا علماء دی ہوئی اصلی دین چشے دے قرآن و حدیث تے اصلی دین چشے دے قرآن و حدیث تے الک راشی کہ انسانان یہی سر در پوری عقل در کیوی قرآن شپک ذرا شپک سو شپک شپیتا آیات دے حدیث بخاری مسلم ترمیزی موطا امام مالک ابو داود دا کتابونه بکیدو دا شپگت کتاب دی دا اصلی دین دے کپ دی کتابونو کے دا وا چه پا زیارتونو مال کے کی دی او زیارتونو لچیلی بوزی داغے حاصلات خورئی داغے منجورانو زامن دے پہ باندے خدی وطی کئی او داغے منجورانو زامن دے پہ شراب سکی کپ دی کتابونو کی وو راشی مانا گیرا کلا کئی پخر بسور شم دخر لکای با پخلا کی اونس او کنو نبیام زورندو سرلان دیو پی پاس دی زورندو چه دا سده ستا دا خیط دا چرگانو قبرستان دی او دا گدانو چه دا می در نپس پیگمو ویستی نی پریدم یوا دویما خبر دادا چه راشی قرآنو گوری قرآنو گوری چه ده غیر الله پنوم نظر کول وما اهل به لغیر الله یو سری داوی چه کمال آرائی واغستا نو زبا د پیر بابا په نوم یو ګډه لالو ټیک د کاکا سه په نوم به یو ګډه لالو د اٹک سه په نوم به یو ګډه لالو راشی قران او حدیث کې به وګورو کدا مسله وا ستاو زما د پلار دشمنی نشتا کدا مسله وا خو رازی دا گڑان با مونگم بیا خرو کنا رازی که دا مسئلہ دا سی نوا او دا مسئلہ دا سی وا چه نظر عبادت تے او عبادت دا غیر اللہ پا نم باندے کفر و شرک دے چا چه دا لانا سی وا دا بلچا پا نم چیلے او گڑا او چرگ او منلو دا گڑ دا خنزیر نام زیاد پلید دے دا گڑ پا بسم اللہ یا اللہ اکبرم نپا کیگی نا لالیگی ترغ پورے چترسو پورے دا دے گڑ دا نظر منون کی دا گڑ پا جون دا دیخپل عقیدین توبنی ویستی او اغین بعدے پا بسم اللہ یا اللہ اکبر لال کرے نہیں ترغ پورے دا گڑ نہ لائی قرآن گو رہی راشی حدیث گو رہی دا خزما دا پلار دا کور جائے گیر نہ دے باقی پیران صاحبان دی رو رز خود پیرانو خلاف نیم ززان لب پیر کے دا غوانم اس کمزور شم تقریر کولے نشما وی مپالا کم اسپارا خدا بیدر کی پتا یارا مپالا کم اسپارا خدا بہتر کی پتا یار
زه ډیر خپایم چې مولا شوه رشار تم دغه غم باندې کب اختوه بلوی مزی به وسه هغه ورځ مې وی دیکھو وګورې زه پیغمبر نه لوی پیر څوک وو و الله پیدا بشي نه داغه نرستو د ابوبکر نه لوی پیر څوک وو پیدا بشي د عمر نه لوی پیر څوک وو د عثمان نه لوی پیر څوک وو د علی نه لوی پیر څوک وو د حسین نه لوی پیر څوک وو مونږ سره خدل ته شیاغان موسیقي شیاغان زه خوخم زما هم ډیر خوختي ګوره امام حسین هم لوی پیرو وو کنه په کربلا کې په خیمه کې بچیم ناشتی ا د خاندان رسول بیبیانم ناشتی دي او د باطل په مقابله کې تور رئیس ته دا او په میدان کې د یزید په فوجیانو مریخي دي کړي دي کړي نتخو په 72 کسانو د زرګونو فوج مقابله کې او نن شیب لکونه او کروڑونه دي په دې دنیا کې بل سپیر ورنکا سور لسوا کال او شو ځان په واهلو مرګ الک دا څه کوي خدای هم خوار نه کوي How we see today, see today, phir khune dil se gulshane Islam ko. See today, phir khune dil se gulshane Islam ko. Aur zinda kar de phir shaheed e Karbala ke naam ko. حیدر خیبر ولیکن بازو حیدر نہیں حیدر خیبر ولیکن بازو حیدر نہیں شمر لاکھوں ہے مگر شبیر کا لشکر نہیں او شیعہ حضرات او بریلیانو حضراتو راشی کد ناموس محمدی عاشقان یئی نن لوی جهاد ستاد کابل په سرحد روس سره شروع دی نن لوی جهاد ان قریب تیار دی ستاد انډیا په سرحد باندې زاو تبدل ته په مال کو جګړې کو او په قصه خانه کې دې بیا ناسونه تا وګوره درته به ګرځي زاو ته په مال کې سټیو مليانی به واورا پنجاب ته تلو په یو ورس ور پیښ شو ورس تاسو ګورئ فلانی بابا کا ورس مبارک لکه اے د خدای قهر منیسا دا ورس کم کتاب دی ورس دا څه کې لیکلی ما ته وخیر چې زم شروع شم کنه زما دا ایمان دی تاسو ته پته ده چې زه خو یارېدو والا نه یم یارېدو والا نه یم او ای سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں خم نہ پڑ جائے تیری تلوار میں سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں خم نہ پڑ جائے تیری تلوار میں زه خو یارېدو والا نه یم جیل نه یریدو والا نه دا قسم د خدای یریدو والا کم شه چې ما ته حق ثابت شي والله چې وځای مې سو کټ کای چې برملای وې ٹھیک ده اورس ما ته وخې بیا زمونږ د ملک اورس په قبر او په زیارت درې درې ورځې دبلېږي گی درې درې ورځ او څوی اسی ګوره دا زه خارې جبا چې ما تاسو دا خاریان دامو یې چې شهر یې په چې چیس کې مار دې قسم په خدای دې زما خاریان ډېر خو زه خپل خارې ما خار تاسو جایگیر دې سي زه خار کې نو سيګم زم خارې ما دامو
ہے جی شہر یہ پیچھے چیس کے مار دی نہ چیس کے مس کے والا میں غوٹ کے دی میاں کے وے سچا کام سچا سچا کام کی سچا قوالی شریف کون آندے پیا کراچیوں فلانا او سچیاں شیواں کہندے سن کے تے آئی نا تو سننے واسطے دشپیزم لاڑ مونگ مالت کے وعدو قوالی ہوئے لچے اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا دا قوالی ہو جی اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے داسی اور سرحد سے چلم کو اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے تاسو آئی پیمان چد پیغمبر دمر تعریف چ خدائے پی بی عزت کی دا بخدے گوارے کی عیسائیانو عیسیٰ علیہ السلام سرا دمر مینا اکڑا چد خدائے زوئے ورتا ہوئے نو پی کافر شو کا نشو دائے قوالی و سار ماتا ہوئی چے مولی صاحب سنے ہی رہتی میں نے کہ ڈاڑا کہ جی سچیاں شہ میں نے کہ اے دس کہ راتی اے شاعر جڑے اشعار کہندا آیا اے بڑے سچے ہے کہ قرآن بہت سچا ہے ویلے قرآن بہت سچا ہے معلوم کتنے پیسے دیتے نہیں ویلے 1000 روپیہ من ملو 200 دے دے کہ میں ایک سورت قرآن دا پڑھیں قرآن ان اشعار سے زیادہ سچا ایک ثابت سورت پڑھنے تے 100 روپیہ نہیں دینے تے دبلے مار نو راتی 1000 روپیہ دیتے تے دبلے مار دے الفاظ بھی شرک اور کفر دے اگر مردے اور زیارت اور ولی تسی قوالیاں اور دبلیاں تے بخشوان دے ہو تے پھر ماں پیو جد مر جان دے نے تے کارچ ملا منگا کے ختم کیوں کر دے 40 دن زیارت والے دن تسی طالبان تے اماماں نو منگوا کے ختم کیوں کر دیو ڈولکی تے دبلے تے باجے لے جا کے انہاں دے قبر تے بجایا کرو بخش جا سکو داولیاؤ پا قبرونو دبلے گا گول او دا خدا قہر نیولیا قوم او دا خدا قہر نیولیا قوم ڈالا سکے ڈالے بے پوگا کڑی ڈالے او ڈول کے بور سر کیوں میاں وہی میرا سرکار دی ڈالی پی جان دی زمان پبالا مانے تیری یہ وغنجی پیدا کرے آئے مخ کی گلو نوارا چوش او صاحب ڈول کی غگی گی او دا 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 کسڑا بچی زمان مولانا دا خمینی نامو آغستا خمینی پریدا خدای دی منگل آغا قوت را کی چه تمانا پا قبر کی بیا کینے سنگا تمانا قبرو نا دا چرسو نو آڈے سنگا جوڑا ہے تمانا کلبو نا دا شرابو نو آڈے سنگا جوڑا ہے تمانا دا صدر رڈ خزے لیڈا پا موٹر کے ناستی او لیڈے دکانو نو کی انگتی علکانو سراشی زتانا سرمن پا ولارو باسم کنو باسم دوس بے غیرت قوم شرمیدل قوم چاکے چی حیا نہیں چاکے چی غیرت نہیں چاکے چی ایمان نہیں تو ور تو گورے اوستا خزا پردی دکاندار سر پا سودا کی خبر کئی ستا سر دا پری کولو نہ دے دوائی پا ایمان کہ دروغ ویم راشی زما سر پری کئی تالا شرم ندر کم شے چی قدرت
قرآن گورے دا علماء ناستی ہن لباس لکم وانتم لباس لہن قرآن ویلی دی قل للمؤمنین یغز من ابصارهم سڑو تو آیا چه خزے او گورے استرگی خکتا کئی وقل للمؤمنات یغددن من ابصارهن خزو تو آیا چه سڑی او گورے استرگی خکتا کئی دا قرآن ویلی دی زما پلار ندی ویلی زما نکن ندی ویلی زما دا کور قانون ندی قل للمؤمنین یغدو من ابصارهم وقل للمؤمنات یغددن من ابصارهن نن چه خز پلار روانی سڑو تا چنگا گوری چه زما پلاس کے زور راشی پا اخبار کے بد نجومی خبر ما نراشی من اتا کاہنن فصدقہو بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاچ نجومی تا لا سخودو او داغ پا وینا دا عمل اکڑو دا سڑے کافر شپاغا قرآن چکم پا محمد نازل یا بد دو دروازوں نہ بار مان مرغو والا کینی پالگر مرغو والا یا بخز مان لاری شی کتاب کا تو اغجی دا تو گورا معشوم دے سورے پہ شرے ناغجی کتاب او ہو غیب علم تیرے دو پدی سور ہے شوے اس پیمان میں دا غیب علم سور ہے کم زید و تو پتنا کو سٹکوری شہیدا خزی پوئی کئی و بے خموزا جی پبو تروان یعنی شیخ مخ کے دے شیخنے اور پسی دا کزنے پسر دا دا کزی پسخنک کے واخو اور کری دی شیخ صاحب چرتا اینا کور والا خلقوں کے بعدو لگا پابو میاں سیب پابو میاں سیب زیارتم لی دلے تلی یہی والا دا مین روڈ نا چھ زیارت پوری زیا بازارم لی دلے الکان کے ناستی التا موٹر خرابو ماوی راشدہ زیارتو کا چھ پیور خورالم کن الکان پہ ناستی جینا کئی اس تیری کی زیارت تزی وخلا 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 خورے وخلا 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 خورے وخلا راشکنا وخلا راشکنا لیکن دا دلے دا دے علاج شری نظام دے او جابر حکمران دے واللہ شری نظام دمل حدیث دمل قانون شو او جابر حکمرانو کمان چا دا بریلیت نم واغستو نراشی پدی گیرے میں دا سپی متیازی ہو گئی تب امان دا بریلیت نم سنگالی کمان چا دا شیعتوب دا شیعگان بکینوں چھے واو رہی ٹک بدننا پا کوٹا کے ہاکو کوئی کبار رووت پا ٹکی موجنا بار بن رو دے او کا خام خاد زان بار رووتو شوق می والی دا کلاشن کو پے او لانچرے او رازائی چیزو یزیدیانو نا ٹول ملک ڈک دے غزا دے پیچھے ورزو پے لکه یزیدیان مونږه خو نه یو کنه مونږه یزیدیان امام حسین مونږه شهید کړی دی مونږ شهید کړی زما دې د خدای په ذات قسمی او بیا مې دې د خدای په ذات قسمی چې اهل بیت رسول سره د چا محبت نو هغه به ایمان نه تیری د عشق تقاضا څه ده پایسک بوسی دا مجنو خلق گفتا آچی بود گفت گاہے گاہے در کوہ لیلا رفت بود مجازی شکے دا سپی خپے سڑے سپئی نو حقیقے شکے اہل بیت رسول سر بچت چابینا نہیں اگر ایمان سنگتے رہی نو زمازی زانو اصلی دین قرآن و حدیث دے زمونگو دا بریلیان و منس کے ایس جگر نشتا سیوا دے دینا چی مونگ ورتوائیو چی تاسو سمرا خرافات چی دا خیٹ دا پارا دا دین پرنگ کی جوڑ کری دی دا پری دی
ما پر خبره پوئے گئی دا پرے دائی زمون رونہ یائی رازائی چٹول پر شریک خپل محنت کو دکاندارائی کو مزدورائی کو خاتے کو چابڑے لگو روٹائی پہ گٹو خو پا دین باندے سعودے بازی مکاوا دا بتاسلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوے گی عزیزانو کتا سخیالو کئی زمونگ دے پیخور کے جلسے ڈیرے کی گی خدا زمونگ جلسی چی دی دا اگی خیٹ فارسی گندی زکا چی منگم دا سوال پا بو جرن دے گرزو چی زمونگ جلسو تا ہم ٹول دا خدا خوار رازی تا سخیال نا رہی نو ما تا پا دے فخر دے ما تا پا دے فخر دے ما تا پا دے فخر دے چی دا دیوبندیانو جلسو کے زرگون خلق خوار و غریب وی ما تا پا دے فخر دے او دسی فخر دے راتا لکا ابو سفیان نتپوسو کو قیصر روم چستاسو پا دے ملک دا پیغمبر چی پیدا شوئے دے چنگا سڑے دے ویسے اب دا صفت تے پکے دا صفت تے قیصر روم ورتوی چی مرگری چنگا خلق دی وی جی مرگری ٹول خوارا و غریب اوگی تگی نہر قیصر روم ورتوی ابو سفیان تا چی مخ کے مزا داغت پیغمبرائی لوی دلیل دادے چی مرگری غریبان لوی دلیل دا پیغمبرائی داد زکر چی دا پیغمبر مرگری عمراو سلاتین نی دا پیغمبرائی دلیل دادے چی مرگری اگی تگی نہر و فران نو عزیزانو ماتا پدی فخر دے چه زمونگ پا جلسو کی کل هم غریبان مسکینان متبران خو دغش پی وی سی آر تا ناستی دی ٹی وی ڈرامو تا ناستی کنا جی کلبونو کے ناستی تاشو نا کئی پچیسیانی کئی کرمبوڈو نا کئی آس کئی چه دا پیغمبر جلسو پسی گرزی او بیا پکې درایم نه پزمکا ناشتی او پیر صاحب دې الکه تا خلق وې دا دیوبندیان چې دی پیران نه مني خدای بندگانو دیوبندیان قسم په خدای دې چې سمره پیر پرستی دومره د زمکه په سر نور څوکاډو شتن تا سو گو رہے علماء دیوبند دا مولانا رشید احمد گنگوئی دا مولانا قاسم نانوتوی دا مولانا محمود الحسن رحمہم اللہ تعالی و تبارک مولانا اشرف علی تانوی مفتی کفایت اللہ مولانا شبیر احمد عثمانی دا دیر لوئے لوئے علماء و مریدان دی مولانا حسین احمد مدنی زب اخپلہ مریدے ما تے بیعت کرے تاسو خیال راغی علماء دیوبند پخپل پیران دی اولیاء دی شاگردان ټول مریدان دی دا علماء ټول داغی بزرگان و مریدان دی خواغی خدا سے ندی کرے کراچے کی او ناستے مریدان ور سر ناستی مریدان میں کیا ہوا حضرت بات کہنے کی نہیں وہی نہیں حضرت کہہ دے نہیں نہیں کیا کہ مریدان نے نورم راتی شکا دے خیالو کی دا سے دا تو تاگر کو ہوندے ٹوپائیں پسر کڑی سپینی سپینی اوے کیا ہوا حضرت بات کہنی کہہ دوں وہی حضرت کہہ دینا
قید ہوئے کہ قید ہے وہی چھے میرے فرشتے گئے اور جبریل علیہ السلام کو میری ملاقات کے لیے لے اور جبریل نے کہا کہ حضرت میں تو کافی دنوں سے آپ کو ڈھونڈ رہا اندازہ ہو کہ جبریل نہ دے اور رکشے ہو دادا سی چلو دا سی چلو لکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پخپل دور نبوت کے جبرائیل علیہ السلام سلیری ذرہ کرتے راغلے سلیری ذرہ کرتے زمونگ دا اشنایان چی دی دوئی وئی چی جبرائیل تیروتے ہو خدای را لے گلو حضرت علی تا خو تیروتو رسول اللہ تا ورہے تا سو گو را یو پوسمین دا ڈاکھانی چی یو غلط خط یو زیکی واچی دویم زلی واچی پا درم اورز سر انتباع خوادی خوار تاوشی نخصی کی بیا خط نغلطی دا خدای چیتی رسان سلویری ذرا کرتی غلطی دو خدای تا پتہ نہ لگے گا تاسو خیال نو بزرگان منل اولیاء اللہ چی سوک نمانی خواہی خدای ام نمانی تا دی خبرہ پوئے گئی سوک چی اولیاء نمانی اغی خدای ام نمانی نو اولیاء مون منو روٹی خلاص نمانی دا نمانی چرا ہے حضرت کہیے کہیے کام کیا ہے وہی جی بس اللہ کے لیے وہی اللہ کو چھوڑو مانتے ہو مجھ سے جو کچھ مانتے ہو اللہ کا اس میں کیا کام ہے اس فی الحال جوندی نہیں اللہ کو چھوڑو جو کچھ مانگتے ہو کہ میں دے دوں اور بیا تو ہے کہ اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے تو سو آیا کہ دا پیغمبر دومر تعریف تک ہے کہ دا خدای بی عزتی ہو کے دا با پیغمبرم برداشت کی زکر دا پیغمبر غرس پہ جند پکار دی غرس پیغمبر دنیا تا اللہ را لے گلے دے دا پارا دے چھ دا مخلوق او دا خدای منس کے رابطہ جوڑے کی دا پیغمبر دنیا تا دا راتلو غرس دا دے چھ پا مخلوق خدای او پہ جنا چھ خدای سفے تاسو پوئی سوئی پا خدای نو زما عزیزانو آسے اگر دمکڑی مرزان ناستی ای خدای راستی که پا خبرم پوئی گئی جنی آسے نے دیوال تا سرنے اگر گول دی پیغمبر غرص پہ جند پکار عزیزانو اول با پیغمبر پہ جنے داغشان با پہ جنے بیا با خدای پہ جنے دا خدای صفات با پی جنے دا غزات با پی جنے تا سو گو رہے چی مالا دا کابلہ الار نہیں معلوم تا تے خودے شم نا تا سو طولو آئی دا کابلہ الار مانا یو سڑی تا بوز کو جی کابلہ تا کمالار تنی دا اس ما تا دا کابلہ الار نہ دا معلوم نا تا تے خودے شم نوخار تا کمالار تنی دا اس ما تا دا نوخار لار نہ دا معلوم تا تے خودے شم تا تبز اغلار خیم چی اغلار اول ما پا خلا پی جندلی نو چی کم الار ما نی پی جندلی زبی تا تسو خیم پا علم رسول پی جندیش بیا پا علم خدای پی جندیش چی علم نی اغا خلق رسول نی پی جنی چی رسول نی پی جنی اغوی خدای نی پی جنی نو چچا خدای او رسول نہیں پی جندلے بزرگ جوڑے دیشی یو سڑے چی پخپلا یو لار معلوم نہیں خدای پخپلا نہ دے پی جندلے نو تا تا بے سو خی پیغمبر پخپلا نہ دے پی جندلے نو تا تا بے سو خی تا
تاسو خیال راغی چې عرض داو چې اول شی هغه علم علم نو هیڅ نشته او اصل علم قران او حدیث ده اصل علم فقه حنفی ده بس بیا تمام فقهت دا حسر دے پا امام ابو حنیفہ کی عزیزان نن چغی مغی دیری دی شور دیر دے خدایات لڑائی چی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی و تبارک اغا انسانو چی دا چا متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سراج الامتی پیشنگوئی کرے کم بصیرت چې په قران او حدیث کې الله امام ابو حنیفه تا ور کړو دا بصیرت په نور ائمو کې نو نور ټول ډېر لوی خلقو ځان لګ زمونږ ژوندم چې خدای سره رابطه او تعلق خي ان شاء الله ژوند مم خده او چې اخرت لم څه جوړ کړي زمونږ مرګم جنت ته داد پلیت زامن د دوی ژوندم د سپو ده مرګ به هم د سپو نو دغلا څه اهمیت ورکړې ده د ملک سار چرا پاسې د ټپوس د بچی غوندې په اخبار سترګې پرانی دي دکان ته جراش لا بسته دي کولو کړی نه چې اخبار ته دی مخ بس تی کولو که خوار شي غریب سره لا چا لیډر کړې ده او تاسو غریبان چا ته لیډران دي گران محترم اوریدونکو د مولانا محمد امیر بجیګر سے پاواستا سودا بریلیان اپریشن اوري دا به تاسو ته خبر خارکی بیرون کچره گیټ اشرف روډ سره پخ خان ناصر خان کې شتوس کې ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ټیلیفون نمبر دی 2512